یو زنانه کړی دی هغه داری چې یو سړی د ښځې سره زینا وکړي والعیاذ بالله، آیا دا سړی بیا څه وخت به د دې ښځې د مور یا د لور سره نکاح کولی شي او که نه؟ جواب دی مسلې دا دی وبالله توفیق، اورنی خبر دی ساتل پکار چې زنا یو غټ جرم دی او په کبیره ګناهونو کې الله سبحانه وتعالی دې موږ ساتي، الله سبحانه وتعالی زموږ د معاشرې زموږ د قوم او د ټولو مسلمانانو دې الله حفاظت کړي. او په دې باندې سخ وعید راغلی په قرآن کې، الله سبحانه وتعالی د خپلو خاص بندگانو صفات ذکر کړي، عباد الرحمن والذین لا يدعون مع الله الها اخر، اغوی شرک نه کوي، ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق، بنا حق بن سوك وجننا، ولا يزنون زنا نكي، ومن يفعل ذلك يلقى اثاما يضاعف له العذاب يوم القيامه ويخلد فيه مهانا. او تشاجي ذاك ركو زنا يكره فدي غناونو كي واقيشو ندته بده غنا انجام ملويغي او غدا دي تشي دي الله سبحانه وتعالى جهنم تغزر كي والعياذ بالله. فدي مساله كده علماء بمنسك اختلاف ده، احناف علماء داوي او حنابلة داوي كم علماء جدا امام ابو حنيفه رحمه الله مذهب دي او كم جدا امام احمد بن حنبل رحمه الله اغو داوي جدا دي سړي چې زنا وکړه د دې خزي سره نو په دبانی د دې خزي مور او لور د دونه حرام شوه. او هغه د مسلې د پر باندې لکوي کې یو سړی راولګي دی یو خځه سره واده وکي نکاح وسرو کې واده وکي نو د دې واده د لاسه دې نکاح د لاسه په دې باندې د دې خځه مور چې هغه د خواخې ده او د دې خځه لور چې بل خاوند نه ده هغه بیس شو حرام شو. ته دغه دلیل له دویم قول هغه د مالکیانو او د شافعیانو دی کوم چې امام شافعی رحم الله و مذهب دی کوم چې امام مالک رحم الله هغه دا وی چې نه ده حرامه ده لپاره ځکه چې د زنا کړی ده او په زنا سره نسبونه نه ثابتي. او الله سبحانه وتعالی چې کومې زنانه ذکر کړي چې دا په تاسو باندې حرامي دي نو هغه یا د نسب دلاسه حرامي دي یا د رضاعت دلاسه حرامي دي یا د پاک نکاح جایز نکاح دلاسه حرامي دي. یو سړی د ښځې سره واده وکړي نکاح وکړي په شرعي طریقې سره او یو سړی د ښځې سره زنا کوي کوم ځای کې دواړه یو شان دي نو په دې سره وایي حرمت نه ثابتېږي. دې سړي چې زنا وکړه بیا څه وخت بعد توبه وویسته نه یې دی ویستې خو د دې ښځې مور یې وغوښته یا د دې لور یې وغوښته نو هغه وایي چې دا ورله جایز دي. او صحیح خبره هم د دوی ده ځکه شیخ ابن عثیمین رحمه الله دا مسئله بیانی به کتاب کې نبی وی و هذا من غرائب العلم ان يجعل السفاح كالنكاح. و ناشنا علم دا و ناشنا مسئله بیان شوی ده چې نکاح او زنا دی یو شان شي ځکه شیخ رحم الله بیا وی و هو من اضعف الاقوال دا کمزور قول له انتهای کم چې د حنابلو ده او کم چې د احنافو ده او صحیح قول دی مالکیانو ده او صحیح قول ده شافعیانو ده چې دا غوی سره دلیل په دې باندې مضبوط دی. او په دې کې رد دی په خلکو باندې کوم چې زموږ باره کوي چې دا د امام احمد بن حنبل رحمه الله په مذهب دي او څوک وي د امام شافعي په مذهب دي. الحمدلله موږ د محمد بن عبدالله صلی الله علیه وسلم په مذهب باندې یو او دا امامان او دا علما دا ټول زموږ مشران دي دې ټولو خبره په سر سترګو خو چې چا سره دلیلي دا خبر زوروره ده د دې دلیل له لاسه زوروره ده دا نه چې د بل لا خبره چې کمزور دي د دې سره زموږ ذاتیات دي دا خبره کمزور ده د دلیل د لاسه او د دې زوروره څه د لاسه د دلیل د لاسه والله اعلم.